السلام علیکم خوګولې دن کو دا کوم ریډیو چې تاسو ګورئ نو په دې کې دا ماشوم دی ظاهر باندې خو ماشوم ښکاری ما ته کوم عمر ښکاری د په دې مفتی سره باندې کوم تعلق چې نوخار سره دی مفتی سردار علي حقانی باندې نن په مانګای کې په یو مدرسه باندې بل چا کو حمله کړی دا په هغه کې هغه زخمی شوی دی خو د خطرې نه بهر دی او دا ماشوم چې دی نو دا د پولیس په کسټډي کې دی هغه طالبانو یا چې کوم دا مدرسې چې کوم خلک وو هغه چې کوم راټینګ کړی دی او دا ویډیو کې ښودل کیږي نو سړی سره دا یاره پیدا شي چې اسې نه دغه دی چې تاسو ظلم شوی وي نو داسو دا زمونږ یو غلط سوچ دنیا ته وړاندې کوي دی ماشوم غلطي کړې ده ګناه کړې ده وروسته محرکات څه دي او دا چا رالیږلی دی دا ولې وشو د هغې به وروسته تحقیق کوي پولیس او ایجنسیا په خپل کار کوي خو بهرحال دی پولیس ته ورکړی شوې دی دغه دی دا ویډیو نیمګړې ده نو په دې وجه باندې تشویش شي سړي سره چې د ماشوم سروې څه کړي یا څه نه نو دا بس اوس د ایجنسو کار دی او د لاین انفورسمنټ کار دی او مفتي صاحب چې دی دا د خطرې نه بالکل له خیره بهر دی او بچ دی. والسلام.